درانه زده کوونکو سلام، ښه راغلاست. خدای دې کړي چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ او خپل درسونه په منظم او دقیق شکل باندې تعقیب کړئ. زده کوونکو که چیرې ستاسو تېر لوست په یاد وي، ما خپل په تېر لوست کې د پښتورګو د ستونزو په هکله مو ولوستله او همدارنګه د پښتورګو د درملنې په هکله مو ولوستله. دا چې امکان لري زموږ پښتورګي د کومو ستونزو سره مخ شي او همدارنګه د همدغو ستونزو د هوارولو لاره کومې دي. د دې موضوع په هکله مو په تېر لوست کې خبرې وکړلې او نوي موضوعات مو زده کړل. سربیره پر دې زده کوونکو د تېر لوست په ختمېدو سره موږ د نهم ټولګي د بیولوژي مضمون څپرکی مو یعنې د اطراح سیستم څپرکی مو هم پای ته ورسول او د اطراح سیستم په هکله مو دا چې د اطراح په سیستم کې کوم غړي او اعضاوې شامل دي او هر غړی کومه دنده سرته رسوي. د دې موضوعاتو په هکله موږ خپل په تېر لوست کې موضوعات زده کړل او معلومات مو ترلاسه کړل. که چیرې بیا هم تاسو په تېر لوست کې کومه ستونزه درلود یا د تېر لوست په کومه برخه نه یې پوه شوي، کولی شئ چې خپلې ستونزې او پوښتنې مو له موږ سره په کومنټ کې شریک کړئ. نو اوس راځئ زده کوونکو چې خپل نوی لوست پیل کړو. د ننني لوست په پیلولو سره موږ د نهم ټولګي د بیولوژي مضمون نوی څپرکی پیلوو چې دا 5م څپرکی دی. هماغسې چې تر اوسه پورې مو په دې ټولګي کې مختلف سیستمونه د بدن لوستي دي، نن یو نوی سیستم لولو چې دا عبارت د هډوکو او عضلاتو سیستمونه دي. شاید زده کوونکو تاسو لیدلی وي او یا هم تاسو تصور کړی وي، زیاتره هم همداسې ده چې کله یو سکلیټ څوک وګوري، کله چې د سکلیټ یا د هډوکو نوم څوک واوري، نو تصور کوي چې یو مړی یو جسد تصور کوي، یو مړی تصور کوي چې غوښه یا هم د بدن نور غړي اعضا یې له منځه تللي دي، فقط هډوکي یې پاتې. نه زده کوونکو، هډوکي د مړو اجسامو له ډلې څخه نه ګڼل کیږي، بلکې هډوکي د ژوندیو اجسامو له ډلې څخه ګڼل کیږي. همدارنګه زده کوونکو د همدغه هډوکو موجودیت دی چې موږ په دې شکل سره استواره ولاړ یاستو او یا هم خپل بدن هرې برخې ته مختلف حرکتونه ورکولی شو. نو دا ټول د څه شي له برکته دی؟ د هډوکو له برکته دی چې په دې څپرکي کې به موږ د هډوکو د سیستم په هکله معلومات پیدا کړو. دا چې په دې سیستم کې کوم غړي شامل دي، کومې برخې شامل دي او همدارنګه کومه برخه کومه دنده سرته رسوي. د دې موضوعاتو په هکله به په دې څپرکي کې موږ معلومات ترلاسه کړو. نو اوس زده کوونکو خپل د لوست اصلي برخې ته د هډوکو او عضلاتو سیستمونه. سربیره پر دې زده کوونکو عضلات هم چې دي د هډوکو یوه برخه ده، یعنې هډوکو پورې دا وصل دي. سکلیټ یا سکلیټون، سکلیټ د بدن د ټینګېدو ځای دی. شاید زده کوونکو تاسو لیدلی وي چې زیاتره ساختمانونه چې کله جوړېږي، تعمیرونه چې جوړېږي، هغه کې لومړی سکلیټ بندي کوي، یعنې لومړی ستون او پایې جوړوي، ورته دروي، ورته سکلیټ بندي کوي، بیا وروسته د هغې نور مخته ځي. همدارنګه زموږ په بدن کې هم همدغه سکلیټ دی یا هم همدغه هډوکي دي چې زموږ بدن په دې شکل سره ولاړ دی. زموږ د بدن همدغه سکلیټ یا هم موږ څه ډول خپل د بدن سکلیټ ته چې ورکولی شو، حرکت ورکولی شو یا خوځښت ورته ورکولی شو. ګرانو زده کوونکو، هر کله چې همدغه عضلات چې د هډوکو پر مخ نښتي دي، زموږ د بدن د هډوکو په هر هډوکي کې یا هم د سکلیټ په هره برخه کې عضلات وصل دي یا نښتي دي، کله چې همدغه عضلات انقباض او انبساط وکړي، زده کوونکو په نتیجه کې زموږ همدغه د هر غړي ته یا هم زموږ د بدن هر عضو ته د دې وړتیا ورکوي تر څو چې دا حرکت وکړي. هډوکي کې د همدغه د هډوکو او عضلاتو سیستمونو کې مختلفې برخې شاملې دي چې د دغو برخو له ډلې څخه موږ کولی شو د هډوکو نوم واخلو، د بندونو نوم واخلو او د کرپندوکو یا هم غضروف ورته هم ویل کېږي، د دې نوم واخلو چې هر یو یې مشخصه دنده او همدارنګه په سکلیټ کې د سکلیټ په مختلفو برخو کې دا موجود دي. زده کوونکو، د انسان د سکلیټ بدن په 2 برخو باندې ویشل شوی دی. په څو برخو باندې؟ د انسان د سکلیټ بدن په 2 برخو باندې ویشل شوی دی چې همدغه 2 برخې عبارت د محوري سکلیټ او ضمیموي سکلیټ څخه دي. کوم محوري سکلیټ او همدارنګه ضمیموي سکلیټ کې. که چیرې موږ محوري سکلیټ تصور کړو، محوري سکلیټ د نوم څخه پیدا ده، یعنې محور اصلي او اساسي برخه ده. دغه سکلیټ یا همدغه د دې سکلیټ هډوکي د ستنې او د تیر په شکل زموږ په بدن کې ولاړ دي، یعنې زموږ بدن یې استواره ساتلی دی چې همدا ضمیموي سکلیټونه د محوري سکلیټ پورې نښتي دي، یعنې همدغه محوري سکلیټونه تشکیلونکي دي چې بیا ضمیموي سکلیټونه ورسره نښتي دي. د محوري سکلیټ په ډله کې زموږ د بدن مختلف هډوکي شامل دي یا هم زموږ د بدن د مختلفو برخو هډوکي شامل دي چې د دغه هډوکو له ډلې څخه موږ کولی شو د سر د کاسې د هډوکو نوم واخلو،
د ملا تیر نوم یادونه وکړو او همدارنګه د پښتۍ یا د قبرغو یادونه وکړو چې دغه هډوکي د محوري سکلیټ په ډله کې شامل دي. بله برخه هم ضمیموي سکلیټ دی. خو د ضمیموي سکلیټ د شمیرو د ضمیموي سکلیټ د هډوکو شمیر یا تعداد څه شی دی نسبت محوري سکلیټ ته ډېر دی. شاید یو محوري سکلیټه پورې 10 یا 12 دانې ضمیموي سکلیټه وصل وي، نو د په همدې اساس سره د ضمیموي سکلیټو شمیر زیات دی. چې د ضمیموي سکلیټو په ډله کې مختلف نور هډوکي شامل دي چې د دغه هډوکو یا هم د دغه سکلیټ له ډلې څخه موږ کولی شو د لاسونو هډوکي په نظر کې ونیسو. زده کوونکو تاسو د ځای کې قسمت کې تصور کړئ څومره میده میده هډوکي دي. همدارنګه د پښې، د شمزۍ، د چارۍ هډوکي شامل دي چې همدغه د هډوکو مجموعه یعنی کوم تعداد سره چې محوري سکلیټ کې زموږ د بدن هډوکي شامل دي او همدارنګه کوم تعداد هډوکي چې په ضمیموي سکلیټ کې شامل دي د دغه ټولو تعداد تر 206 عدده پورې رسیږي. یعنی د یو بالغ شخص په بدن کې 206 عدده هډوکي موجود دي. بل عنوان یا هم بله موضوع چې په ننني لوست کې لولو هغه د هډوکو دندې دي. هډوکي مو خو وپېژندل چې څه شی دي، سکلیټ مو هم وپېژندل چې څه شی دي. اوس راځو د هډوکو د دندو په هکله خبرې کوو. دا چې هډوکي زموږ په بدن کې کومې مشخصې دندې سرته رسوي. ګرانو زده کوونکو هډوکي زیات شمېر دندې زموږ په بدن کې سرته رسوي چې د دغو دندو له ډلې څخه موږ کولی شو ساتنه، زیرمه، خوځښت او همدارنګه د وینې د کرویاتو د جوړولو یادونه وکړو. د ساتنې په برخه کې زده کوونکو همدا هډوکي زموږ د بدن د څه شي څخه ساتي، د څه شي څخه په امان کې ساتي. دا هډوکي چې زموږ په بدن کې موجود دي زموږ بدن د بهرنیو او فزیکي عواملو او زیانونو څخه ساتي. یعنی د همدغه بدن یعنی د همدغه هډوکو موجودیت دی چې دغه بهرني صدمات په زیاته اندازه سره زموږ بدن نورو برخو ته نه رسیږي. بله برخه هم زیرمه او ذخیره ده. زده کوونکو هډوکي د بدن هغه برخه ده چې په هغې کې منرالونه زیرمه کیږي او د اړتیا په وخت کې د همدغه منرالونو څخه کار اخیستل کیږي یا هم ګټه اخیستل کیږي. مثلا تاسو یو امیدواره ښځه په نظر کې ونیسئ. د امیدواره ښځې په ګېډه کې چې کوم ماشوم دی هغه ټوله تغذیه د مور د بدن څخه کوي. یعنی کله چې د همدغه امیدوارې ښځې ماشوم رشد او نمو کوي، د هغه ماشوم هډوکي او رشد او نمو کوي، نو دغه پوره اندازه سره منرالونو ته اړتیا لري یا هم مدني مواد ته اړتیا لري چې دغه مدني مواد د مور له بدن څخه اخیستل کیږي. نو په همدې اساس سره آیا دغه منرالونه په مستقیمه توګه اخیستل شوي دي؟ نه زده کوونکو، دغه منرالونه په هډوکو کې یا هم د انسان د بدن په هډوکو کې دا ذخیره شوي چې بیا په نتیجه کې کله چې د انسان ورته اړتیا پیدا کړه له دې ځای څخه اخیستل کیږي. بل عنوان هم خوځښت ده. زده کوونکو سکلیټ په دې شکل سره ترتیب شوی چې د لازمي چټکتیا سره په مناسب شکل سره حرکت وکړي. یعنی سرعت په کومه اندازه ده چې په هماغه اندازې سره سکلیټ حرکت وکړي یا خوځښت وکړي. که چیرې موږ د یو ځای څخه قدم اخلو بل ځای ته ځو، که چیرې موږ یو شی پورته کوو، که چیرې موږ یو شی اخلو، خلاصه دغه ټول حرکتونه او فعالیتونه چې موږ په ورځنیو ژوند کې سرته رسوو زده کوونکو دغه ټولو کې موږ خوځښت یا حرکت ته اړتیا لرو چې همدغه خوځښت یا حرکت څه شی شوني کوي؟ د سکلیټ موجودیت یې شوني کوي یا هم ممکنوي. بله برخه هم د وینې د کرویاتو جوړښت ده. زده کوونکو هډوکي ځانګړي نسج لري چې په دې کې د هډوکي مغزه جوړوي. څه شی دي؟ هډوکي ځانګړی نسج جوړوي چې په هغې کې د هډوکي مغزه دي چې همدغه د هډوکي مغزه د بون میرو په نوم یادیږي. د بون میرو په نوم یادیږي. تاسو د یو چرګ هډوکي تصور کړئ زده کوونکو. هر کله مو چې چرګ پوخ کړ نو تاسو هغه د ورون هډوکی یا هم د بدن د بل قسمت هډوکی ورته واخلئ. تاسو د همدغه هډوکي داخل وګورئ. تاسو به وګورئ جال ته ورته شکل یا هم نور مواد د همدغه هډوکو په داخل کې موجود دي چې دې ته څه شی ویل کیږي؟ همدغه مواد ته د هډوکو مغزه ویل کیږي. نو دا زموږ نننی لوست که چیرې په کلي شکل سره خپل نننی لوست جمع کړو، دا چې کوم مهم ټکي موږ خپل په ننني لوست کې زده کړل. ګرانو زده کوونکو موږ خپل په ننني لوست کې د هډوکو او عضلاتو د سیستم په هکله مو لوستل. دا چې دا څه ډول سیستم دی، کومې دندې زموږ په بدن کې سرته رسوي او سربیره پر دې په دغه سیستم کې کومې برخې شامل دي. سکلیټ وویل چې سکلیټ د بدن د ټینګېدو ځای دی چې د عضلاتو د انقباض په نتیجه کې دا په خوځښت راځي. د انسان سکلیټ په دوه برخو ویشل شوی دی، محوري سکلیټ او ضمیموي سکلیټ. چې د محوري سکلیټ په برخه کې دغه محوري سکلیټ موجودیت زموږ بدن ته د دې وړتیا ورکوي چې د هغې پورې نور ضمیموي سکلیټ وصل شوي وي او زموږ بدن کې د اصلي او اساسي او حتی د ستنې دا چې یو ستنه او یا هم یوه پایه او ستون په بدن کې موجود وي د هغې په معنا ویل شوی دی. بله برخه هم ضمیموي سکلیټ دی چې ضمیموي سکلیټ بیا د اصلي یا محوري سکلیټ پورې وصل دی.
د هډوکي دندې زده کوونکو هډوکي زموږ په بدن کې مختلفې دندې سرته رسوي چې د دغو دندو له ډلې څخه د ساتنې، زیرمه، خوځښت، همدارنګه د وینې د کرویاتو جوړولو یادونه وکړو. یعنې مختلفې دندې زموږ په بدن کې یا هم مختلف فعالیتونه همدغه کرویات یا همدغه هډوکي زموږ بدن کې سرته رسوي. نو دا هم زموږ نننی لوست. البته زده کوونکو ستاسو کورنۍ دنده دا ده چې د هډوکو د دندې په هکله خپل معلومات ولیکئ. دا چې که چیرې همدغه هډوکي زموږ په بدن کې بیا موجود نه وو، آیا دا سکلیټ بیا کولی شو چې د سکلیټ وایو او که نه؟ د دې موضوع په هکله مو خپل نظریات ولیکئ او ما سره په کمنټ کې شریک کړئ. زه وګورم چې آیا تاسو د ننني لوست موضوع مو زده کړې ده او که نه. نو زده کوونکو که چیرې تاسو په ننني لوست کې کومه ستونزه درلود یا د لوست په کومه برخه بیا هم نه وي پوه شوي، کولی شئ چې خپل مشکلات او ستونزې مو له موږ سره په کمنټ کې شریک کړئ. همدارنګه زده کوونکو تاسو کولی شئ چې د کتاب سافت هم زموږ د ویډیو د ډسکرپشن څخه ډاونلوډ کړئ. نو تر بلې درسي جلسې پورې تاسو په پاک څښتن ته الله سپارم.